د مینګوري په سسته بازار کې زیاتره دوکانونه خالی پراته دي. د مینګوري خلکو ته دا بازار د خیبر پښتونخوا وزیر اعلی محمود خان په خصوصي هدایتو جوړ کړی شوی چې ولس ته په ارزانه بیه د ضرورت خوراکي شیان ورکړی شي. د قمبر یو سپینګیری رحمت کاکا هم په دغه امید بازار ته ورغلی چې خپلې کوړمې ته د ضرورت شیان واخلي. دلته چې کمونه ملاویږي نو هغه یو بورې ملاویږي، دوه بورې هم نه ورکوي. اوړه بیکاره دي، د خوراک نه دي، ټول چوکر دي. مارس کو چې یاره سوال د حکومت ته کو چې دا اوړم صحیح کی. دلته چې دینه چنې لا چینی نشته، چنې په نیت راغلم چینی نشته، غوړی نشته چې دې او دغه یو سره غوړی راوړی دا سره غوړ پرته ده اده سکلو نه ده. د سسته بازار یو دکاندار وایي چې دوی ته د ضلع انتظامیې لخوا صرف اوړه په کنټرول نرخ ملاویږي چې د عام بازار نه د 20 کیلو تروړه 500 روپۍ کمه ده. خو دغه اوړه هم د مینګورې د لکونو آبادۍ لپاره کم دي. چې کم از کم 1000 بورې موږ له راکوي انتظامیه ڈی سی صاحب بدی خبر پوئیگی نو دا بے چی ہر سڑی تا بعد بد ببورے بیا رسی لکا بدی پسی دا مرغزار نا سلام پرنا سنگر نا کوکارے نا خلق راضی بدی اڑو پسی زکا جی بل زی نمی لویگی. د ضلع سوات انتظامی مشر ڈپٹی کمشنر وای چی دوی دکانداران تا دا خوراکی شیان و خرسول لپارا ویڈیا زی برابر کرے او دا عام مارکٹ نا پکی شیان پا کم نر خرسولے کی گی. لوگ آتے ہیں دو دو تین تین چار چار بیگز لے کے جاتے ہیں. خلق د اڑو دو دو او درې درې بوجی اڑی پاغي موږ اوس بندیزو لگا زکه چې بیا نور خلکو ته وړ نه رسی. خټه ماټر چې په مارکیټ کې تر یو سل سلویخت روپو پورې کیلو دی، سستا بازار کې په یو سل شل دی، او کمزور ټماټر په 50 روپے کیلو دی. بی کلاس ټماټر وا 50 روپے پہ اویلیبل ہے. د مینګوري سستا بازار پر رنگ د سوات نور شپک تحصیلونو او بیا په ټول خیبر پښتونخوا کې د حکومت لخوا زیاتره ارزان بازارونه هم دغه رنګه خالی دي او د ضرورت شیان پکې د نش برابر دي. نیاز احمد خان، مشال ریډیو، سوات.